Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Da de time ki munga Khyber Agency yo der behtareen der khwandawar alaqa aw dera mashhoora Tirah munga pa qiso ke ore do aw makhamakh shwi nu wa pehla zalle aw der khwandawar safar de khas kar da gir cha pe rag guruna da guru pamens ke mung rawan yu da road am der mazedar de a PTI government dal lag der se kar khade de agar che sir der se kar war ta patim de په بهر حال دا یو کار چې کوم شروع کړی دی خاص کر ټورست انګل لحاظ سره ډیر بهترین به ان شاء الله را روان وخت کې بتا سوات او کالام ته چې څنګه خلک په مینه زیو غالبا امکان ان شاء الله چې دغه رنگ تیرا ته په خلک ډیر زیات په شوق او ډیر په تر ډاکټر جاوید صاحب موجود دی او دا میاشت د جون 2021 او ډاکټر صاحب نه د علاقې دا باغ تیرا خیبر ایجنسی د نظارې د ویو باره کې تپوس کو چې دا څنګه زیر دی څنګه موسم دی او څه حالات دي جی ډاکټر صاحب عزیزانو اصل کې زما پهل ځل دی په باغ تیرہ کې او تاسو یقین وکړئ چې زما یخنی وشو دی ټایم کې یو خو د ټول نه مزیدار خبر سین په مینځ کې اگر چې ورکوټی سین دی د تیرہ سین او ډیره بهترین یخ اوبه د کلام اوبه ما نه هیرې شوې سیدو شریف کې ما تقریبا شپږ میاشتې تیرې کړې دي خو دومره ښکلې یخې اوبه چې کوم دی دریا سوات هم نه دي دا مبالغه نه دا حقیقت دی دویمه خبره دا چې دا سینری چې کومه ده یعنی داسې ویو چې کوم دی تاسو ته د سیند په غاړه دا ډېر په ګرانه یعنی یورپین کنټریز کې چې کوم څنګه موږ ګورو لیکس د هغې ریورس د هغې مطلب دا مشهور دریابونه او مشهور لیکس دا یې نه مزیدار ماته دا ویو ښکاره شوه او یقیني طور باندې دا قابل تعریف او قابل لیدلو ځای دی قابل دید ځای دی ډیر خوندناک ډیر مزیدار او زه خپل تیرہ مین باغ بازار دی د تیرہ چې کوم مرکزی تجارتګاه یا مرکزی خار یا مرکزی مارکیټ دغه باغ ګڼل کیږي او په دې کې دا خلک چې کوم دی د غرونو نه راکوزیږي او خپل سودا خپل کم چې ضرورتې زندگی د هغه اخلي پورا کوي دا فوکس کې دیخوا دا غلارې دی چې په خوا به مطلب دا چې د دې کوم د خچرو ژوندۍ وا او هغه وخت کې روډ سہولت نو راغلي نو په دې باندې به چې کوم دی دا خلکو سفرونه کول او په خلکو به چې کوم دی بار برداره سامان خچرو باندې چې کوم دی باندې با خلکو خپل ژوندۍ تیرول په دغه طریقه وادي تیرہ پې خبر نه تر وادي تیرہ پورې 160 کیلومتر مزل دی او که تاسو هر کله چکر را وای نو دا وادي تیرہ دا خوبصورتي او بیوټي او لوکیشن تاسو وګورئ هر کله تاسو ته مکمل شو نو دا وادي تیرہ چکر خیبر ایجنسی ضرور وای ځکه چې زموږ دا علاقو کته ډېر زبردست خلک ډېر مهمان نواز خلک کلي خلک او زبردست خلک او دا زبردست ویو دی تاسو هر کله چې راشي ضرور وزیټ وکړئ دا وادي تیرہ خیبر ایجنسی په لاره کې تاسو ته لږ غونې مشکلات به راځي چې سینسی کارت تاسو سره لازمی روړی او نور خصیف سکیور علاقہ ضرور وزیټ وکړئ ان شاء الله تاسو مو خوشی مو وزیټ وکړو د خیره او ډېر زبردست لوکیشن دی د خیره بسم الله الرحمن الرحیم دا ماګری چې کوم زنګ راغلی دی وادي تیرہ ته په خبر نه تقریبا 100 کیلومتر فاصله دی زه پورې یره جی کیلومتر خو معلومات نشته خو تقریبا 5 غنټې سفر مونږ وکړو دا په خبر نه دی زه پورې ها او زما په خیال دا تقریبا 167 کیلومتر مزل لري په خبر نه تر تیرہ دی زه پورې بالکل وی بجی او نور دا تاسو چې کوم تورست راځي په خبر نه یا نور علاقو نه تاسو هغه د پاره پیغام لاره کې سم سلیم سره نشه سکیورټي نور څه حالات پوزیشن ورته وای تاسو نه جی دل تو خو مزدار امن دي د خبره تر نشته بچ خپل کنوینس د سری کان او خسته چکر زیری مزدار زیری او تاسو پروګرام څنګه جوړ کړی څه شي په خوي
دلته مونږ جی ځان سره ګټ راوړی دی هغه سرمنه پرته ده او باقی بس خپل انجوایمنټ لراغلی یو دا زموږ مرګری دی دا اخیره سیخان میخان وسره راغلی دی او لرگی ٹورسٹ لمنگ دا پیغام ورکڑے دے کنا چ ڈیرا خیسا علاقہ دا پرامن علاقہ دا نہ سو تکلیف تا نہ دو بو تکلیف تا نہ دی یوشی مغنشتا ار یوشی بتا سولا ملاوی گی او ڈیرا خیسا علاقہ دا موسمم خدے نو دی وغشی نو ڈیر خو غدے دے علاقولا لکوس توجہ ور کئی تا سو کنا نو راش ڈیر خیسا خیسا علاقہ دی او تا سو وغو کئی او کتا سو دا نظاری وګور نو ډیر خسته علاقه دي او بل یو تاسو کوم دی مرګری نه تراشه دی خو دل روشا او روډ سنگر یا روډ د خیره نو تیرا چې کم د پیښور نه کم راغله کارخانو باړې نه چې کم را رسې دی پورې میدان پورې روډ سه مسلې مسلې خو نشټ ورست یو کم راځي د پنجاب منجاب نه خلک راځي بازي او بازي کسان د نور پیښور ته خو بیا هم سه مسلې نشه لوکل دي کنه او روڈ تاسو روڈ بارے کې ورته وای روڈ کو تقریبا څه نیمه پورې څه کار چالو دی جوړیږي خو د نیم نه زیات چې کم روڈ ته کنا هغه مکمل دی او نصب کې مسله شته نصب کې داسې مسالې راځي چې تاسو تا وغه به شي دا وکیږي دا مرګره موږ سره چې کم دی دا د کوار نه راغلي دی سپیشل اندې پروګرام لا او دا خاص میلم دے زمون دا دا تیرا کوا دا بیا پورتے دا دا سو بجو را پاس بیا بت اوتر کا مزے دار بالکل دا برا بازار کی یو خپل مزہ سار کے دا دا بستا اوپر راغ دا تیرا بازار ضرور سی دا خیر تھا اس پدے ٹائم کی مونگ دا تیرا بازار کی ولاڑیو یو رور بئی سر ولاڑیو دا غا ماشاءاللہ دا کریانہ والا دکان دے پدې کې دا جوله پرخته ده د نختر ده دا د نختر جوله ده دا بالکل د غاخ د چنجي د پاره د معده د ازمه د پاره بالکل ډېر یو سیفټی شې ده بل د عمر جوله ده دا عمر جوله جی لیکي عمر عزیز بس تراشه د دې کامل به ته وایا کنه بدا معده د پاره او بل د غاښ چنجه منجه شو یا مطلب دا سه د کم د خلې تیزابیت شو د غاښ شو دا بالکل دا جذب کی ختم نه یی دا دا تیرا جوله دا تقریبا کیلو دا او ریټ وای 1200 روپے دا تیرا اوسې دن کې غنی بھائی زمونگا دا علاقے بل زمون خپل سڑے دے ماشاءاللہ پا کلکولیشن کی دا سے بیچے بغیر کلکولیٹر دا عربو روپو حساب خایا دا دے مخامخ تے سامنے دے رہتا آگا زمون کلکولیشن نرا جی او دا کمپیوٹر را واخلی خوشی بیان پہ باندی حساب خوشی خاجی دا سے تپوس پیجی دا تپوس نمون کو دا سے مو وای دو نیم لکا غویان دی او دا یو چوراسی ہزار روپے بولے شراب کراؤ
ته کینه سو د خیره خو ما ته نه کوي چې دا کړی ان شاء الله زموږ ته برابر شي او راته ټینګ شي او وجه دار چې د دې او دونه خوږی او دونه عظیم او بدی چې موږ ناشته صاحب یې کړی دا او اوس ورته داسې بالکل تیار یو او ان شاء الله دا درې ټیم وخت موږ خوراک وکړو او موږ لا بوج نه دی محسوس کړی کمال دو پاگے بانے کٹورے اور مزے دار دا ابو ذائقہ چینے تلاش کی آؤ دا ابو چکم دے دا خوراک نہ یار حقیقت چکم دے آگا سدیو زبردست ڈاکٹر صاحب دیر خوری ابو اور دیر زبردست حاضر منگا اس ناشتہ ہوگا عہدہ ابو موس کر ان شاء اللہ جنی مجنڈ تیری کہ منگو باغ کے خوراک ٹیکے جیسا خورے عہدہ ابو یو گلاس یو کٹورے اور پس اس کے ان شاء اللہ جگم دی بغیر سے خوراک بغیر سے ہاضمے پکے خوراک بہاض چلیں گے ہاں جی بسم اللہ الرحمن الرحیم بس الحمد للہ منگ اللہ پاک دا تیرہ دا خیبر ایجنسی ڈسٹرک خیبر بیا دا تیرہ باغ ایوب خان کے دور کا ایک قلعہ آپ کے سامنے ایوب خان دا وقت دا قلعہ کی دا پیش ہے میرا پخوانے قلعہ دا پتیرہ کی